بسم الله الرحمن الرحیم قدر مرکو دن کو اسلام علیکم زر فضل کریم الگئی خبرون سرا کو ہر سنگی ناس تاس پر خدمت کی حضر ام اور نرما سرا بیا زمان والا گریم شمائلہ شمائلہ سرا مشہ خدای دے مالشہ سنگ روجا گرمی خطری دی گرمی خو لگا کمشوی دا بران دے وجے او الحمدللہ رجام خاطر گی ٹھیک شو شما نظر تو چنل مون سره خبرونه سدی او ملما مون سره وخت خبرونه مون سره ډیر مزدار خبرونه دی او ما په خیال کې چې ملما انټروډوس بکو بالکل کدر مون کتون کو نن مون سره په سټوډیو کې موجود دی ساجد اسلام صاحب دی کولډ سټوریج هنر اسوسیشن صدر هم دی ساجد صاحب سره ډیر مننه چې تاسو مون ته وخت راکو ته ما شه په خیر السلام علیکم څنګه جی رجام مون خاطر گی الحمدللہ الله ډیر کرم گرمی خو اوس ماشاءالله موسم خبر ابر شوه دی او بس اوس جون دن جون کې خو به گرمی وی باران شوه دی باران سره لکه الله ډیر کرم الله ډیر احسان وکړ بزا یاغه خبره روجي لګه خدای آسان کړي بالکل کني مخ لک سره سچ سپتا سره خبرې کو خو پهلا موږ سره خبرونه موږ چې کتون سره شریکو کدمر کتون کو موږ سره نن چې کوم خبرونه دي پغه کې موږ سره ولا نه خبر چې کوم د بجټ حواله سره کوم سبي بجټ وړاندې کړي شه په دې باندې موږ زمو چې کوم ګرام مل مده د سره خبره درکو دا شان بل چې کوم خبره دا د هنګو اسپیټال حواله سره خبر در سره سلورم درم چې موږ سره کوم خبر دی هغه لنګا خپل سیمه کې پولیس او سکیورټي فورسز په ګډه باندې سرچ اپریشن کړي په دغه کې و 50 شکمن کسان دوی نیولې دي او موږ سره چې کوم سلورنګ خبر ده دا هم د هنګو حواله سره ده چې اګیل تا چې کوم ضلع حکومت ډیسټریکټ نظم اعلی ده هغه دلته کوهاټ کې د ګیس محکمې چې کوم ډیویژنل مشر دی هغه په ځد باندې احتجاج کړي او هغه هم سره رپورت شامل ده په دغه ټول باندې خبره کوو خو هغه نه وړاندې موږ سره دلته په خبرونو کې یو رپورٹ د بجټ حواله سره زموږ همکار جوړ کړی دی هغه ګورو هغه پس راځو بیا زموږ چې کوم ګران ملمد دې سره خبرې کوو کال 2013 اتلسم مالی بجټ کې جنوبی اضلاع ته د تیل او ګیس په مد کې ملاودین کې ریلیټی فند 4.8 کروڑ روپې کړه شوی دی ولې نور په خصوصي توګه هیڅ قسمه بجټ منظوري نه دی ورکړی شوی اولس وایي چې جنوبی اضلاع موجوده وخت کې وفاقي حکومت ته د تیل او ګیس په مد کې هر کال په اربونو روپې آمدن ورکوي خو ولې حکومت نه په وفاقي او په صوبایي بجټ کې جنوبی اضلاع ته هیڅ نه دی ورکړي موجوده صوبایي بجټ صوبایي حکومت او عوام دوست بجټ ګړي خو ولې اولس وینا دے چې دغه بجټ صرف د سرمایدارو بجټ دے الګای خبرونو لپاره میراج الدین کوهاټ ویلکم مې قدمون کتون کو استاد زمونږ همکار رپورٹ ولې چې هغه دل د کی کم صبحی بجټ پیش کړی شه ده پغه منی کوهاټ کې خصوصي دغه مې دغه رپورٹ جوړ کړی خلک پکې دغه ګلې کې چې دې کې مونږ ته اس قسمه ریات نه ورکړ شه لګ 13 څنګه بجټونه پیش کړی شي او هغه شان بجټونه بجټو کې بدا هم شماري کې شمال خلکو خبرې هوګي چې بجټ کې مونږ څه فائدہ نه ترلاسه شوی زمونږ ملما ناسه زمونږ چې ملما سره خبرې بالکل ملما سره بت کتون کو سره ملما موجود ده ساجد صاحب درته وی چې بجټ تاسو ولې دوه 13 ورځې کوم د ورځې مخکې وړاندې شوی و په دغه کې تاسو سوئ چې دا سوره د عوام په مفاد کې ده دا جناب اصل کې موږ چې کوم پړو کړی او درې ځ خپل یو د نه پدې سټوډنټ یم پولیټیکل ساينس چې یاره بجټ حکومت کا پروینشل وی کا فیڈرل وی دا پیش کئی عوام اگئی دے پارا چا عوام آگا کی چی مو دورا ریکوری کی گی ٹیکس پا دمت کے پا دکے یا ڈاریک ان ڈاریک یا نیشنل ریسورسز دنا بیا دا امپلیمنٹیشن وی کرونو کے چی یا دورا اسپتالونو کے ہیلتھ کے ایجوکیشن کے مختلف مو بد قسمتی دا وی دا خلکو زکا رائے ما خپل اند کې ز شامل یم ما تعلق کړي یو سیاسي پارٹی سره نشتا زم پیور بزنس کمیونټی سره تعلق سره سی این جی او کول سٹوری دا اسوسییشن اون کوم چې مو باندې کله ٹیکسز ولای کی چا ار مت کی وی ډایریکټ وی ان ډایریکټ وی ان ډایریکټ وی سره انسپیکټ کی اغا لکه اوس موجوده دو ټیکسونه لګولې دي مثال یو درکم چې درزی باندې ټیکس لګیدا اوس موسم دی اختر درزیانو باندې رښتا صحیح ا درزی کې دیشي چې خپل ریټ एकदम زیات کی دا بجٹ بولے پروپوز دا واپس کی گی امپلیمنٹیشن بھی جولائی کی بھی لیکن افیکٹ اس نے سٹارٹ کی او بیا چے دکم ریلیف بھی پبلک تھا چے آغا مطلب دا چے ترقیاتی پروگرام انہوں بھی ہیلتھ کی بھی ایجوکیشن کی بھی روڈز ماسلات سے کی بھی آپ دے 2018 اپریل پر انف کاری اپریل کے دو کل ڈری کی چیئر اس میں فنڈ لیپس کی گئی شروع کی دڑا دڑ میں دو کی برا کبھی نہیں مو بد قسمتی دادا چے ٹیکس ریکوری امپلیمنٹیشن دیر کوئک ہوشی لیکن ریلیف پبلک تھا عام تن ملے گی اب اثر خلق تا آیا ایڈمنسٹریشن پاور بھی پولیٹیکل پاور بھی بہت ڈیر زل ملے گی اور نور تن ملے گی اب وہ جنا پبلک چ کوم پرسپشن جڑی گی چیر دا اگئی نہ دا گمرئی دا صحیح دا اگئی پن میں گمرئی دا مو گمرا کئی مو نہ واخلی مو بن لگئی دا نو اثر کا یو عام سڑے پد کی ډیر زیات پریشان شي چیر ما نہ کو خرچہ کور والا چ بجٹ دا زیات ما نہ واخه پیسې لگا تنخدار طبقه سپیشلی
زه بزنس سره تعلق لرم زنه شم پوره کړم نو یو عام یو فکس تر هاو لا بډې بیا مسلې نه هغه وی چې هغه یې سره زبر څنګه خپل کور بجټ بسګي نو مان چې تنخواګانو کې لکه اضافه پکې نه ده شوی تنخواګانو کې کوم اضافه کیږي به د هغه کوم ګرنی کیږي هغه خپل کې مازنه وو کې نو عام ګرنی زیات وي دا خبره ده ویل چې هغه یو شی امپیکټ کوي کنه هغه روزمره کوم د یوټیلیټیز بل وی الیکټریک ګیس واټر او خوراک اشیاء شي نو هر سیلز ټیک زیات شي کمیلونه وی وړو مل وی چیدی مل وی دالو مل وی وړو مل وی عام ډایرکټ ان ډایرکټ عام کسٹمر نه دي کنه کنزیومر نه ابي پوي او هغه به چې کوم ریلیف وی هغه نه مل وی نو افسوسناک په دشي او د ټول ګونه زیات دو خبر دي د خلک چې کوم دا د پالیسی میکرز وی خو بس دلته یو ځان ځان بزیدا هر یو سره هغه خوشاله چې چا فائدې سړي سپ تاسو بزنس کمیونټي سره هم تعلق ته صدر هم یو جنوبی اضلاع حوالے سر ہم خبر کو چی گیس کم گوگر کو ہارٹ شو دا شان ہنگو شو اور سر کرک شو دا غدرو زلو کی ڈیر پلوی مقدار مانی وفقی حکومت تا گیس ملوی گی خو اگر شان چی کم وفقی حکومت طرف نا چی کم ریالیٹی فنڈو نرزی اگر کار اگو پیسو مانی اگر کار کو زلو مینو کی گی وہ جس دی کی سب پکار دی سب پلاننگ پکار دی زمان او مینو مینو تا چی تاگا پیسے یو پا گڑاوت زمین ہو لگی دا دې لیک اف انټرست د مو کوم لیډرانو بد قسمتۍ چې کله جوړ شي کله چې مو دلته ایم ان ای سره جوړ شو د ډېر شور وو دلته دا مو ریجن په هارت څنګه کارکتا سوچو د کی ګوره ما د ته پہلا خپل بریفینګ کو چې ته شور وکړ چې مو دلته ریجنل افیس جوړ شي ریجنل افیس کې تا اکسس په ډایرکټ وشي بیا به تر سیکنډ سٹیپ کو چې ابو لاهور ته شي هاید افیس تا ا اوس اته سي اون ګراوند کې سم نشته مردان وو شو کو ہارٹ نشتا جدا دی مو ای مو پورا کی پی کے نا پلس 25 سے 30 پرسنٹ ضروریات دے پنجاب ہم پورا کئی بالکل او دلتا جی کم دا دا سے باز باز کرنا خدا سے شوی چھ دو وقت کی مو یو ٹیکنیکل خبر از تو سره شیئر کون چھ دا ٹولو تمائی دی چھ مو کی پی کے گیس پروڈکشن دی مو ریکوائرمنٹ نا ڈیر جاتا او مو کانسٹیٹیوشن رائٹ دا 158 بی چھ کی دا کلیئر دی چھ یارا کم صوبے کی گیس پیدا کی گی پہلا بجے کو ضرورت پورے کی گی یہ مو پاسا مردان چا صدا نو خار دغڑ علاقوں کے گیس کا میدان اگر وجہ صدا چی مو 280 ایم ایم سی ایف گیس دی مو ریکوائرمنٹ ہو دی تیر دو کارو پہلا دا مو کنزمشن ہو پوکاو آئین ہانس کے دے 300 پلس تک لے اور 280 کے دی مو موجودہ گورنمنٹ ادھر پالیسی میکر 30 ایم ایم سی ایف گیس دی مو حق نئے ورکلو اینگرو فیڈرلائزر غطا جگہ بھرے کہ مو فیڈرل منسٹر سر زخبلا ملا ہوئے ہیں ایسوسییشن پر کی دو تمیلی انٹرسٹ نشتا ایمو دلتا ٹیکسو نہ ہو لگی دو گیس پر مت کی اب کن ٹیکسو نہ دی انفرسٹرکچر چی ایران نہ ہو پائپ لائن رسی آگا ہمو بینیفیشری نہیں ہو مو ٹول پبلک آگا کمرشل یوزر آگا ڈومیسٹک خوبڑیر کم بھی جی ای ڈی سی کمرشل مانے میں رسی انڈسٹریلیس مانے میں رسی ٹھیک شوئی صاحب دماخلو بیا رزو پندے میں بے خبر کو قدم قدم کو مصر آپ علاقی خبروں کے دمے وقت شاید دماخلو بیا واپس رازو دمینه پس تاسو ته هر کله وایو او ملما سره مزید خبرې کوو سجی صاحب تاسو خبره چې کومه کوله پیغام شروع خو مونږ رازو بل طرف ته جنوبی اضلاع خبر بو کو ویل چې زموږ سره دغه اضلاع ډیسټریکټ کې نه صحت په مت کې ډیر زیاتې پیسې منځوري دي دغه شان تعلیم په مت کې هم منځوري دي خو بیک گراوند باندې کارونه نه کیږي لکه څنګه چې تاسو مخې ما ته پوسو چې هغه شان پالیسی میکر موږ سره نشته که زموږ عوامي نمایندګان دي هغوی په سر کې پټې کړي دي څه کون پکار دی چې زموږ دغه ادارې چې کمی دي مضبوطې شي دا چې بودا کوم مشران دي دوته بار بار مودا خپل چې کوم کوارټ مشران نو دوته یې دي لکه زما هغه مشران نو مراد ای پی ای ایم ای چې کوم ایکسس لري صحیح ګوره مو کوارټ کې پہلا یو هسپتال او زنانا بیلو یو لیک میموریل درېم چې دمو کې ډی کې هسپتال جوړ شو ډېر خلک خوشاله شو چې دا بو ریلیف شي تقسیم بو شي پېښه ویل چې بو سره هنګو ایجنسی هم تشتي بالکل بدقسمتی سره هغه کار یا خو یا خراب خلکو ته ډېر چې زنانا هسپتال نه کالج جوړ شو ا کالج ریزلټ را نه کړو په زنانا هسپتال امپیکټ ډېر راغلو هغه لوډ په لیکه هسپتال رالو لیکه ته هسپتال کوم څنګه مخ کې وو هغه کې ایمرجنسی بو انټرټین کې دوه نور آ ختم شو آ حکومت هسپتال تا کوم فنډونه مخ کې شوی وو آ هم له صرف ایکسچینج نه راغله موجوده دوه دعوی ډېری کوي چې مو دا وکړو مو چې کوم دا کسان کو شو
کوم جمهور موجوده لیډران دي لیکن حقیقت کې چې کله ورشي اسپیټال تا وګوري نو یو کوم سړی لا کوم د طاقتور وی کیدې شي هغه ته پټای هم ملو شي دوی ملو شي حقیقي مانو کې چاته ملوي دل کو کار دا غریب سړی ته نه پټای شتا نه دوی شتا نه صحیح انټرټین کوي نه ایز اے پیشنټ هغه سره ټریټمنټ وی نو زه خود ټول لوبي لوباب دای چې مو دا وو لیک اف انټرست ادر وایز چې دو ټول پاکستان غم کوي چې پر انګلیزي کې دا او شو انګلیزي کې دا او شو دا وغه په تا اونرشپ کوم ویر کړل راکنه دا نو زیته کوم له سولې دي نو کار دا پهنه دي مو غم کوي خو هغه نه کوي چې دا اې دو پالیسی دې پرټي پالیسی وی یا دو ذاتی مطلب دا د خپل لیډران خوشاله دا اوس بده ته پته وی خو موږ کوم څه ګورو نو دو هغه انټرست نشته چې کوم انټرست دو حقیقت کې خلکو ډیر شوق ډیر جذبې سره د پرټي ته ووټ پیر کړو چې دا کوم یو چینج راولي خو ډیر مایوس او ډیر افسوسناک هغه کې سره وی چې یارا ایس کې سمو سرفیس چینج ونه کړ ٹھیک ہے سر سمو سر یہ ہنگونا خبر دے اسپتال والے سر شمال زین جگہ پہ اڑان دی کیوں پاکی بانی خبر اتر ہو کدم کتن کو ہنگونا مو سر خبر دے ضلع حکومت ڈسٹرکٹ ناظم میلا مفتی عبید اللہ دل تو چکم ڈویژنل سوئی نادر ان کے دفتر افسر علی فضل بنے احتجاج کرے دیں دکوئی دفتر مخت دوئی دگا احتجاج کر دے سر ڈسٹرکٹ ممبران ہم شامل ہو دوئی دگا وقتن قول ہے کم افسر دے ڈویژنل افسر دے تمنگ بار بار دگا غور کو بلن اور چرس زمنگ پہ اجلاس کی تاسو کہنے مونږ سره ګډون وکړي دلته کې چې د خلکو کومې ګیس حواله سره مسلې دا به حواله شي خو دوی ویل چې دا سو سو ځلې دوی ته مونږ بلنه ورکړې او دوی ګډون مونږ سره په اجلاس کې نه دی کړی سجی صاحب ہنگو والے سر دغه خبر گیس حوالے سر مونږ سره لگا سره کې چراغ لوګا نه گیس حوالے سر مونږ وګورو د غدرې ضلع چې کومې دی پدې کې په لوی مقدار کې گیس پیدا ویږي خو بیا هم خلک چې کوم دی په احتجاج دی هغه ته نه ملوي زموږ چې کوم گیس ته پنجاب ته ورسېدو سند بلوچستان ته ورسېدو خو خپل خلک ونه محروم دي سر جی دا گزارش ما پہلا ہم کرے دو تام چد کی شپی کلے چ بن سی کنزمپشن نو دا پالیسی وی چ شپی دو یو بائی پاس لگا ولے بائی پاس اگر سر دا لائن نو پکشی نو سبئی چ کلے کنزیومر ایک دم ان کئی گنا نو ا ڈار ایک دن پورے کیگی اگا پک گیس کنزیوم کیگی اس دے دو پالیسی دادا چ دا گرا تو سر کوم خبر تے شیر کون دا ٹیکنیکل دی کیونکہ ز دے دا فیلڈ سر تعلق بالکل دو شپی بائی پاس بند کی او دے مو گیس کے پی کے چ کو مو کوٹا دا پنجاب تلاڑ سبھی چې دو گیس دی موه لکه لوی ا پایپ نه پې کیږي کنزمپشن ډیر شي نو دی ډوره بد قسمتي خبره ده چې مو اریو لائن کې 1000 پی سی پی ایس آی پلس 1100 پی ایس آی پریشر روان ده او خلکو ته 15 پی ایس آی او 10 پی ایس آی کور کنزمپشن په 1 او 2 پی ایس آی پورې کیږي او نو ویلی چې دا ډپارټمنټ چې کوم ناس پی سړی هغه سره د خپل نو کوي هم پلاننګ جوړیږي لاهور کې مو ایون ریجنل افیس پشاور ده ا ہیلپ لیس شي اچ مو مدد کئ اگر پوسټ تیار پروت وی ایک دم پوسټ اؤٹ کئ مو لیڈران نن رزه پوره اسمبلی کی چام باس نه کړه کاغذ دے کرک نه دا کاغذ دے کوارٹ نه دا کاغذ دے ہنگو نه دا خاموش پیناستی اگر وجہ دادا چ اگو کی دیش په دخه پکی کی چې مو لیڈران خ پکی کی مشران نه خبر کی اگو خبر باندې باس کئ چې اگر دی مو د سر سر تعلق نشته مو ریجن سره اگر تعلق ٹھیک دا یار جی اس مو د کوم ایشو دور اس کئ زغه نه نه خلا اگر یو عام سړی سر سر تعلق دغه په مطلب معنی پوی خودل تا دو چی پوکار رد بانی وہ گھنی کی چیارا دا گیس مو پا دائی لگی کی لائن تیری کی اگر کی 1000 پی ایس آئی 1100 پی ایس آئی پریشر دا او کو ہنگو میکسیمم 30-35 پی ایس آئی نا زیاد کنزمشن دا دا زو چیلنج کوم دا اریو ٹیکنیکل سا او خلق وہ سم پایتے جا جو دی بلکل دا سور بد قسمتی دا دا دی دو لیک آف انٹرسٹ تا دو کمزورتیا دا دو نااہلی دا چیر ته دغه لکی کی یوټیلیټی چې کوم دیتا ضروری شی ده عدالت او دا تاسو کنستټیوشن رائټس دي بالکل د بده ما د کوارټ د پورا صبح سره چې د وخت چلیږي کنه دا انیشیټیو ته ما خسته چې مو به هړتال دا بندون نکو صحیح اغه دا وجه ده چې مو ته کنستټیوشن د رائټس را کړی ده د هیتم پته ده په دو په نسی اسمبلی کې په خبره نه کوي اغه خبره کوي چې هغه سره متعلق نشته صحیح اغه زیته رسولي مو دي مو هم سره نشته ٹھیک شو مسئلے بس حلوی ہم تو ابو کہی کر اس سے کار سورہ چلی ہوئے ہیں ما خو میم ایکسس چکم جی پوری بھی جرنل افیس گورا ز ایز ایسوسیشن وائس چیئرمین سینٹرل ما خکان اباز سره دا خبره کړی اگر ما ته یی چې اپنی سی ایم سے بات کرو ما ہماری 30 ایم ایم سی ایف گیس آپ لوگوں نے اینگرو فلٹرائزر کو دی دی کیوں یہ ہم نے نہیں دی جنہوں نے دی تب سے یقین سے تئی چھ منہ اگر یہ خل کو سارا خبریں کل کھولے اب وہ یار وہ گورنمنٹ تو گیس ملے گی تو گیس اگینسٹ فیکٹری چلے گی اب تو سیلس ٹیکس ملے گی ریونیو رہو گی اب نو پڑی چھ گیس بن ٹھیک ہو جی صاحب منہ سارا دمی وقت شے دے بیا بزندی منی خبر بیا سب تو جری قدم قدم کو پہلا کی خبر کہ یو بل وڑے شان دمی وقت شے دماخ بیا افسر ازن
ویلکم بیک قدرمن کتون کو یو زل بیا مونږ تاسو ته په الکی خبرونو کې هرکلی وایو. شمایله ما ستلته یو خبر دې چې خبر به موږ وړاندې کوو. جی بالکل خبرې خو ډېرې. بالکل کتون کو موږ سره یو خبر دې کوهاټ جنگا خیل سیمه کې پولیسو او سکیورټی فورسز په ګډه باندې سرچ آپریشن کړی دی. دغه دوران پولیسو 55 شکمن کسان نیولې دي. پولیس وایي چې دغو نیول شوي کسانو په لوی کچه کې وسله هم برمد شوې ده. پولیس وایي چې په سیمه کې د امن وضع برقرار ساتلو لپاره جاوید اقبال په خصوصي هدایتو سره پولیس او سکیورټی فورسز په مشترکه جنگل خیل سیمه کې سرچ آپریشن کړی دی. دوی سرچ آپریشن پر مهال د کور کور تلاشي اخیستی دی او دغه وخت دوی 55 شکمن کسان نیولی دي. پولیس دا هم وایي چې نیول شوي ملزمانو په لوی کچه کې وسله هم برمد شوې ده او د دوی په ضد باندې چې کوم مقدمې دي هم درج شوي دي. شمایله پولیس سرچ آپریشن کړی دی. یو غټه خبره ده چې امن اولې سره که موږ دغه شان کوروي نو نظر وچو نو خبره ده. بالکل خبرې خو ډېرې دي خو ما په خیال کې چې زه سمې بالکل بالکل تاسو مېلمه سره سر صبح حکومت خو ډېرې دوي کړې وي چې تبدیلی به راسي نو تاسو آیا تاسو یا چې کومې جنوبي اضلاع ده هغه کې څه تبدیلی راغلې ده؟ آیا پولیس کې څه تبدیلی راغلې ده؟ اد مم دوا پرسپیکټ یو خو چې تاسو دی هغه په نظر کې ګورئ کنه د ګورنمنټ د پی ټی آی چې کوم پرو ګورنمنټ خلک دي وان باټم ټو ټاپ هغه د فیسبوک او دا چې وګورئ نو دا ښکاری چې مهیلا کا بالکل بدل شو. بل خو چې موږ لوټر خلک یو چې کله ګراوند ریئلټي ګورو سرفیس چینج ګورو نو بالکل زیرو چې آپ هیلت کی آپ ایجوکیشن کی بھی آپ مواصلات کی بھی آپ امن عام کریڈٹ کا مو پولیس تو وہ بالکل تھا ٹھیک تھا فرق رکھا رہا ہے دیکھیے گا گورنمنٹ میں سر سے شیئر کرے ہم ٹھیک تھا بلکہ سر دبا نہیں کہ تو اس دن دوست کو خبر اکڑا دل تھا یو آئی جی پی پہ مو پاتے تھا شریف پر کا کوارٹ کے ایس پی میں دس یو کیا شی ہوا خلق حلق اگر ٹول خلق رو وقت مسجدین شی زبر دا اس مو یو سزا ور کو خطا سو خلق مو سر دا کوپریشن کوئی جد کے انٹرفیئرنس بنا لکه پولیس هم پکار ده چې ترانسپیرنت یو کار وکړي او عام د مو مشرانو ته هم پکار ده چې پولیس ته فری هینډ ورکړي چې یاره کوم مجرم ده چې هغه ته سزا ملو شي چې لمون دې ډسکریج شي دا سیستم دا لمون دې موږ دلته خلک اوس تجارت مایګریټ کیږي لګي صرف د امنیا و مسله د کی مو اریو سړی سپیک وان سوي هم روانې ځان دی وجنم دا وجه نو سپیک کې مو ته هیڅ کی سمراه نه ملي کی ویلې نه ملي کی چې دلته شو کې انویسټمنټ نه کوي د دې اوسې دن کې هم تور انټرست نه کوي نو بل بس نو مو دا گزارش کو یو خپل مشرانو نه ډیر ادب سره ډیر معذر سره چې را پولیس سره دا تاون وکي چې دا وته وي چې بالکل فری اینڈ فیر ترانسپیرنٹ انکوائری وکي خو اس کې سم مداخلت پکې ونه کی چې پولیټیکل پریشر یا سوشل پریشر دا دیواله شي چې دا کرائم لګونې کم شي خلک ډسکریج شي خلک سزا نه اورد شي پولیس ونی شي مو باندې خلک وزرا شي کی نه یو اخلاص. بالکل بالکل صحیح ختم وکړه. نظام بدلون پکار دی. بدلون پر ادا پکار چې سزا او جزا عمل کړي. ار یو سړی خپل برخه شو پکار هر څه په پولیس نه چوان هر څه په ګورنمنټ نه چوان هر څه په سر خپل برخه ما ده سد بل چا ده سد بي شو اجي سم سره بل خبره شمایله هنګونه ده خبر ده هنګو تحصیل هډ کوارټر اسپیټال کې د سہولتونو نشوالي په وجه باندې مریض 2 غنټه بے هوش پروت وو. هلته کې دا وایي چې کوم ورسا دي هغه ته بلنه او ډاکټرانو ته ورکول چې راشه زموږ مریض چې کوم بے هوش پروت دي علاج وکړي خو هیڅ قسمه سہولتونه هلته کې نو کتون کو تمون په فوټج کې هم کوي چې تاغه مریض چې کوم دتل د کې په سټریچر باندې پروت دی. الته چې کوم خلک دی هغه ورته موبایل لګولې موبایل ټچ باندې چې کوم نرسز دی دغه چې کوم معاینه دی هغه کوي خو د په تمرکل ته چې کوم جنریټر دی هغه هم خراب پروت وو. جنریټر باندې کوشش شوی دی خو هغه سټارټ شوی نه دی. بجلی نو بیا د چې کوم ورسا دي د خپل مریض چې کوم دی پرایویټ اسپیټل ته وړي پخې کې علاج کړي دی. اجي صاحب اسپیټلونو حواله سره لکه تاسو خبره هم کا زمو کو دې الګي چې کوم اسپیټلونو دي بالکل سہولتونه پکې نشته دي. تاسو فیسبوک خبرو کا کزه د فیسبوک خبرو کوم په فیسبوک باندې موږ کوو زمونږ علاقې بالکل تاسو به چې دا خو بالکل د کامیابۍ په لار روانې دي. او ګرام مې دا خبر چې موږ ته کوم راغلی دی هغه فوټج کې کته هم شي مریض چې کوم دی پکټ کې پروت دی ډاکټر نشته دی اسپیټال کې بجلی نشته دی نرس نشته دی سبو کېږي دا اما خبره ده چې دا اوس حقیقت کې دا یو واقعیا تاسو ته راغله دا سر روزانه ډیره کیږي دا ډیر کم به میډیا ته راشي یا بچو خوش قسمتی ګوره د ته جزا سزا خوش تا کنه ایم ایس تا کا ډاکټر ته کوئی موجود هغه ډیوټي باندې لیکن اب څنګه بشي چې هغه بو صرف ایکسس وی هغه پاورفل خلکو ته چې هغه ایم ان ای وی هغه ایم بی ای وی هغه ایم سیلیټر وی یا چې دغه د بل کوم سره وی کوم چې ان پاور وی اب صرف ارزی کی بای هوکار پروک چې اثر کی وی بس اگر یا یاد کوم عوام د اده غر کی ار سره چلی وی هغه ته په یو اصل لولی باپ په دویر کی چې غم ما کو د سره بدا ایشم نه کیږي دوارې دې پس بدو مشران وی یا پر رزی کی سورہ پوری جزا سزا نوی چاہیے تو سو بھی یار دا اس گرے یہ سڑے
پبلک سرونٹ دا سیلری خری اگر دا ڈیوٹی دا مو بار مون کی لیدری ہو کنا ہر حقیقت دا دا شش پی میں پڑتا ہو ڈاکٹر ما دا بچے تو بھی کی شو ہے وتنا ما ڈاکٹر تو انڈیا نا وچ اس ماتی پر سو جاؤ ہمیں تو اپ نے اٹھا دی اب ہم بولے ڈاکٹر بسیحا دا بالکل وہ ڈیر بد قسمتی سرا ڈیر ادب سرا دل تا ڈاکٹر یو پروفیشن جو ہوتا دو اسپتال پرائیویٹ کلینک کو ڈیل پروموٹ کئی اسپتال دا لفٹ ویئر کئی جسو کی پختہ نہ کی صحیح ہے جزائے نشتا ایسے ترازو سڑکوں طرف ترازو کو ہاٹ سڑکوں منے چکم کاروان دے من کو مختلف روڈوں ندی او گٹی منصوبی دی سوینو چتا گم اگ معیار کاروان دے چکم کی سم کار دے بالکل نہ وری دی دا پرونو ما پتہ ہوے جدا روڈ جڑی گی ما پما کے نورو نہ وزن ہے حکومت جی ما سی این جی ما کے دا روڈ جڑی گی نہ کوالٹی نہ کوانٹ مطلب دا کمپیکشن وائز یوز لیس رقم ترکول چی موقع دو ترکول لگی دوں بالکل ما او کسانو تو ہوئی دا اونیر دا خبر دا نشنگ ہوئی نو اگو مو تا حقیقت دیتا ہے ما رو شاہ پخلی دا چی ما تیوی چی دا تول مو دا کمیشن خلی چاہتے ہیں یہ ہوئی دا زمان حال رہا حقیقت دا دا اس دائی چکم دا روڑا چی تا سو نارشی پنجاب دا کی دا کانسپ ختم دا دو کی یو سکوی اگاوی کنا گروئنگ بھی بالکل دو اگر کی چتا پی سی ون دو گرے نو بکار دا وی چدا کو روڑا چاہیے دو پہلا دا سے کنی لڑی کی گروئنگ تھی اب لڑی کی بیب بلا چاہیے بالکل دو اگ نہ چاہیے اگر ون صرف سیکریفیکیشن تھی اگر وا چاہیے اگر لکھی وا چاہیے ہر کال روڈ چتی کی اب کوم خلق کو کرن وی دو کرن وی اگر بدلا دے رہی او یو کال تیری کی زدا لکھلی وی کام چدا کوم روڈ نہ جوڑ شو دا ٹائم سورا واخص تو جڑے دو کی دور ٹائم بو دات تی رہی نا سر نو دبن سوک ایکشن نہ خلی نو سوک واخ با کو گزارش کو کچھ ما کسان ادھر ان کے نہ جی اب سران را ما تو سو غلط کار کوئی لگے ما کو صرف دا بھاو کنا بیا ز ایم پی اے جاول بنگش تا ما ہوئی دا بالکل زتا سو پد تا سر سر مختلف موقع پہ ہوتا ہوئی ما راشا او گرا کار دے غلط روان دا ہوتا تبئی دا شولڈرز کو بالکل دو ختم کو اغا پر نش تغزی او بو داری او بو روڈ دا پلا کی بالکل نش بس نہ رسم سبا رسم مال قابل احترام دا ما دوست دا درس ٹھیک ہے جی سر تاسو جو جہان ماننا چاہتا سو تا وقت رہ گیا سو دم اسٹوڈیو کے کنا سے شمال وقت کو خدمت دو دیں قدم کو تن کو علاقے خبروں کی تاسو ول ودن چیز من ساجد اسلام صاحب سر دل کلی خبر کو بجر منی وشی او روان تر کیتی کرون منی وشی دا شان اس من سر علاقے خبروں کی وقت کو خدمت دو دے یو نئی خبروں سر بیو زل بیا من کو ہارٹ سینٹر نسا سم خمخ رزو تر تر جس غڑو دلا پامان اللہ پامان